دا یو خور سوال کړی دی چې دا دنګ پیزار او دنګ سینډل د زنانو دپاره استعمالول څنګه دي او په څومره مقدار کې چې دنګ یې نو استعمالول جایز دي. الجواب یاده کړئ دا مسله چې کوم ملګري ناست دي څوک مې ویني څوک مې اوري او خپلو کورونو کې خپلو خویندو ته میاندو ته ښځو ته ټولو ته یې بیانه کړي دا دنګ پیزار او سینډل استعمالول د زنانو دپاره د نه دي جایز ځکه چې دی کې یوه وجه درته بیانومولې نه جایز یوه وجه دا ده چې دی کې نقصان دی د زنانه ته او یره ده د ولیدو او شریعت موږ ته دا ویلي دي چې د خپلو ځانونو به حفاظت کوئ ولا تقتلوا انفسکم ولا تلقوا بیدیکم الی التهلکة هغه ځای ته لاسونه مه اچوئ چې تاسو پکې هلاک کیږئ. یو وجه دا ده. دویمه وجه دا ده چې دی کې دوکه ده او دا زنانه دنګه ښکاري د هغه قد نه چې کوم د دې خپل دی نو دی کې دوکه هم دننه ده. دریمه ده چې په دې کې خایس راښکاره کول دي پردو خلکو ته او الله دې نه منع کړې ده ولا یبدین زینتهن او دا زنانه به خپل ډول نه راښکاره کوي مګر هغه چاته چې ښکاره کول جایز دي لکه خاوندان شو د پلار په مخ کې لکه هغه ځایونه ښکاره کول چې د هغې شریعت اجازت ورکړې دی مخ لاسونه ویښته د سر او سخر شو زوی شو د خاون زامن شو رونه شو رواره شو خوره شو دغه به استثنایي خبرې دي. دوه وجې شو که دوه که درې څلورمه وجه یې دا ده چې د دې د لاسه دا زنانه لکه مخې ته مایل وي مخې ته کږوي داسې خیر م کړی کومه زنانه چې دنګ سینډله چې دا نیغه نه وي مایل وي مخې طرف ته نو حدیث کې وعید د هغه زنانو دپاره راغلی المائلات المميلات چې کږي او نور خپل طرف ته کږي نو یره ده داسې نه چې دغه حدیث کې داخلی شي. څو وجې شوې؟ څلور. پنځمه وجه دا ده چې د دې د لاسه ملا کې بیماري لګېدی شي ملا د تکلیف ملاوي نو دې د لاسه منه ده. پنځمه وجه هغه دا ده چې د دې دنګ سینډل او دنګ پیزار داسې اواز وي چې هغې نه فتنه جوړېږي کله چې زنانه دنګ پیزار په پوکړي او دنګ سینډل او روان وي ټک ټک کوي نو د دې نه څه جوړېږي فتنه جوړېږي نو ځکه د دې استعمالول نه دي روا. څو وجې شوې؟ اومه وجه یې والا په دې کې تشبه دی په فاسقاتو سره هغه زنانه چې هغه ډماني او د فلمونو سندرو والا او بیدینه زنانه وي نو د هغوی د پیزارونو دغه شکلونه او دغه طریقې نو دې کې د هغوی سره تشبه دی او فاسقات د بني اسرائیلو دا به درته فایده ذکر کړم بني اسرائیلو کې چې کومې فاسقې زنانې وي د هغوی هم دا طریقه وه. حدیث کې راځي امام ابن خزیمه رحمه الله راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یو زنانه تذکره کوله په بني اسرائیلو کې وی کانت قصیره هغه ډیره چیته وه هغه زنانه چیته وه واتخذت رجلین من خشب نو ځان له پیزار یا خپې د لرګي جوړې کړي خپې د لرګي دې مطلب دا کوي چې یعنی پیزار یې د لرګي جوړ کړو او دنګ دنګ پیزارو نو دا یو قسم خپه شو د لرګي او ځان له یو ګوتۍ جوړه کړه چې هغه ګوتۍ د برې نه بنده وه له غلق و طبق هغه ګوتۍ د برې نه بنده وه او دننه خالي او په هغې کې خوشبو ور واچوله په دې ګوتۍ کې او د دوو زنانو په منځ کې روانه شوه چې هغه دواړه ډېرې دنګې وي
نو خلقو دا کتو چی دا دو خو من پیجنو خو چی دا دریم سوکتا نو وی نپیجن دا چی دا سوکتا زکی چی دا خو معروف دا زنان پا دی چی دا خو دا قد نچی تا ندا بل سوکتا نو خلقیم دو ککلو او دوی مده چی کلب دا ناری نو پا مخ کی تیری دا نو دا گوتی بے کولاو کرد چی دا خوشبو پا گوی ولگی بل دا چی دا ناری نو پا مخ کی با تیری دا و دا سی دنگ با گوی ولی دا او دا تکا بے جوڑ کرد و دا درگی خپی وی او پون دی گٹی گٹی لگو ولی وی نو دا گی دلا سبے الکان ناری نو پا فتنو کیا چوا نو دا دا بنی اسرائیلو کمی فاسق زنانه چیوی دا غویم دا حالو اغوی با دا دنگ دنگ سندل لاو دا دنگ دنگ پیزار استعمال اول چی علکان پا فتنه کیوا چی نو دا دین زن ساتل پا کار چی خود دا خور دا سوال دا چی بیا سمر دنگوال سا حرج نده نو بایی که عرف تا واپس که دا غواری دا هر وقت پلی خبری دی چی دومره مقدار کی دا پوند دنگی چی دنگواله و سره ندیری دیر لکه فرق دیر نراولی اسی کسی معمولی اون تکی دنگی او دا زنانه دا گی دلست مایل کی گینه نقصان و تنرسی نبیه با کسی حرج نشتی یکی چی دیسی خو پیزارون تا پوندی رازی او سنه سه پیزار چی اقصی دنگی او مطلب دانه چی هر پیزار چی اگه تا پونده ای دا حرام ده نه چی دوم را اندازه که تا پونده ای چی اگه سا فرق نره اولی دا زنانه پقد که یک را اولی عزیز معمولی پته ام نلگی او فتنه تی نجوریگی زنانه تی نقصان نرسی نو بیا سا حرج نیشتی خدا باز منگ لیدلی پا خپل استرگو منی دوم را پونده ده دوم را و چی دوم را پونده ای دا فرق را اولی پا دنگواری گی کنه دا اینچ دو سوم را فرق را اولی او چی دوم را پونده و فوکری خفیم خرابش در اولی دو یرم خدیسی پا کم شوی دی گوره چی پا دک بازار کی زنانه را اولی دلی دا دیسی پا کم شوی دی پا دک بازار کی زنانه را اولی دلی دا او بی پرده شوی دا نو کلی چی دیسی کار سو کی چی اگه دا شریط خلافی نو بایی که لازم نقصاناتی بایی که لازم نقصاناتي والله أعلم.